د سلام په وړاندې کولو سره خبری ساعت ته ښه راغلاست. په سر کې د مهمو خبرونو لنډیز. د قانونو پر ایستلو هوکړه ولسمشر غني او ولسمشر ټرمپ د نیویارک په لیدنه کې هوکړه وکړه چې امریکایي شرکتونه کولی شي د افغانستان د قانونو په ایستلو کې مرسته وکړي. په امنیتي ارګانونو کې د فساد په اړه نوی راپور. د امریکا متحد ولایتونو ځانګړی څارونکي یا سیګار ټینګار کوي چې د امنیتي او دفاعي ځواکونو فاسد قمندانان باید محاکمه شي. د حزب اسلامي پر مشر د بوټ ګزار د حزب اسلامي ویان په خپله فیسبوک پاڼه کې لیکلي دغه بوټ تر ښاغلي حکمتیار پورې نه دی رسېدلی. د کرکټ په لیګ کې د بند امیر اتلولي د بند امیر لوبډلې د کرکټ د شپږیزې لیګ اتلولي وګټله. او د فوټبال لیګ په دوام کې د شاهین اسماعیل بریا. د افغانستان د فوټبال لیګ په دوام کې شاهین اسماعیل دوه د سفر په وړاندې موشای عامو ته پوره خبرونه. از سید یمالی میم. ولسمشر غنی او ولسمشر ټرمپ د نیویارک په لیدنه کې وکړه چې امریکایي شرکتونه کولی شي د افغانستان د قانونو په ایستلو کې مرسته وکړي. د سپینې ماڼۍ په خبر پاڼه کې راغلي دغه نوښت د افغانستان او امریکا په اقتصادي وده کې مرسته کوي. د ټرمپ او غنی لومړی لیدنه د امریکا او افغانستان ولسمشرانو یو ځل بیا د سویلي آسیا او افغانستان لپاره د امریکې د تګلارې پر اهمیت ټینګار وکړ. زه له تاسې نه مننه کوم چې د وضعیت ارزونه مو هر اړخیزه وکړه. په ځانګړې توګه له دې اړخه مننه کوم چې فرمان مو ورکړ څو د امریکا پوځي، سیاسي او اقتصادي قدرت د افغانستان د څلوېښت کلن کړکیچ په پای ته رسېدو او د ټیکاو لپاره وکاریږي. افغان او امریکایي ځواکونه ښه روحیه لري. طالبانو سره مخامخ چلند بدل شوی او افغان ځواکونه خپل مسؤلیت په سمه توګه سرته رسوي. تر دې لیدنې ساعت وروسته سپینې ماڼۍ یوه خبر پاڼه خپره کړه چې پکې راغلي ټرمپ او غني هوکړه وکړه امریکایي شرکتونه به د قانونو پراختیا په برخه کې افغانستان سره مرسته وکړي. په استخراج برخه کې د امریکایي متحده ایالاتو هغه ظرفیت ته په کتلو سره موږ ویلی شو چې دوی به ډېر مثمر رول ولوبوي د افغانستان په اقتصاد. دا هوکړه داسې مهال شوې ده چې د کان ایستنې په برخه کې د ډېرو خنډونو له کبله د افغانستان پر قانونو کار نه دی شوی. داسې ښکاري چې امریکا له شپاړس کالو جګړې نه وروسته هڅه کوي د دغه جګړې د لګښت بار سپک کړي. هغه ځایونو کې چې وزرستي ناامنه دي سل و ثبات په هغه ځای کې نشته. د هغه ځای کې وزرستي ستونزه هم د متحده ایالاتو لپاره شته ده، هم زموږ لپاره شته ده. هغوی لومړی ځل زموږ سره د امنیت په تامین کې د وسلوالو ځواکونو په ځواکمنتیا کې او له مرسته وکړي. پس هغه څخه دوی له موږ سره د بنسټیزې پروژې جوړې کړي تر څو پر د ځوانانو ته د بشري نورودو لپاره کار هم وپرنځېږي. نړیوالو ارزونو کې افغانستان کې د قانونو ارزښت تر یو تریلیون ډالرو اټکل شوی دی. ولسمشر محمد اشرف غنی پاکستان د افغانستان د ناامنۍ عامل بولي. ولسمشر طالبان د جګړې د دوام عامل بولي او خبرداری ورکوي طالبان له دې وروسته وخت نه لري. د ولسمشر غنی په وینا پاکستان د افغانستان د سولې وړاندیز د منلو پر ځای د هغه پر لاس لاړې توی کړې. اخوا د پاکستان لومړي وزیر د افغانستان په اړه د امریکا له نوې پوځي تګلارې صدر مخالفت تر څنګ وایي پاکستان نشي کولی د افغانستان لپاره جګړه وکړي. د ملګرو ملتونو عمومي غونډې ته په وینا کې د پاکستان لومړي وزیر شاهد خاقان عباسي وویل چې د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې د امنیت ټینګښت لپاره باید افغانستان او نړیوال ائتلاف د پاکستان له هڅو ملاتړ وکړي. عباسي وایي افغانستان کې جګړه د خپل افغانستان جګړه ده. پاکستان نشي کولی خپله خاوره کې د افغانستان د جګړې لپاره وجنګېږي. موږ دا هم نشو کولی چې هغه تګلاره تایید کړو چې د افغانستان، پاکستان او د سیمو د هیوادونو د وګړو کړاو زیاتوي.
خو ولسمشر محمد اشرف غنی چې د نړیوالو اړیکو یو چیړونکي بنسټ کې خبرې کولې، د امریکا نوې تګلارې افغانستان او سیمه کې د ترهګرو ځپلو لپاره مهمه وبلله. ولسمشر خبرداری ورکړی چې د طالبانو وخت پای ته رسیدلی. The reason they do not have the time is the Taliban do وخت نه لرل دلیل هغه کارونه چې کړی دي او ستر زیانونه اړولې دي. باید پوه شو چې د تاوتریخوالي پر وړاندې د افغانستان د خلکو زغم یو اندازه او برید لري. لا د سره د پاکستان لومړی وزیر وایي چې په افغانستان او سیمه کې د سولې ټینګښت لپاره باید دوه کاره ترسره شي. لومړی دا چې په افغانستان کې د داعش له منځه وړلو لپاره په همغږۍ سره ګام اخیستل، دغه راز د القاعدې او پاکستاني طالبانو د تحریک او جماعت الاحرار ډلو په شمول ترهګرو پر ضد ګام پورته کول چې ملګرو ملتونو امنیت شورا له لورې ترهګرې ډلې یادې شوې دي. دویم دا چې د څلور اړخیزو یا درې اړخیزو بحثونو په اډانه کې د کابل او افغان طالبانو ترمنځ خبرې پیلول چې په افغانستان کې یوه سوله ییزه حل لاره وموندل شي. خو پاکستان تر اوسه د افغانستان له لورې د سولې غوښتنې ته څه جواب ویلی دی؟ موږ د دغې جګړې مسؤلیت نه لرو، بلکې مسؤلیت یې د طالبانو دی. راځئ پوه شو چې څوک له پوځي ځواک نه د زیاتې ګټنې مسؤلیت لري. ما پاکستان ته لاس وغځاوه خو غبرګون یې منفي و، ځکه فکر یې کاوه چې کولی شي موږ وځپي. دا څرګندونې داسې مهال کېږي چې سویلي آسیا لپاره امریکا د نوې تګلارې پر بنسټ د طالبانو پر وړاندې د امریکا کړنلاره بدله شوې او ښایي د ډیورنډ کرښې هغې غاړې ته ترهګرو پر ضد د بیپیلوټ الوتکو بریدونه زیات شي. د امریکا متحده ایالاتونو ځانګړی څارونکی یا سیګار ټینګار کوي چې د امنیتي او دفاعي ځواکونو فاسد قمندانان باید محاکمه شي. د سیګار په تازه راپور کې راغلي چې افغان حکومت باید د امنیتي ارګانونو پر فاسدو قمندانانو بندیز ولګوي. جان صاحب کو دغه راپور په خپرولو سره د امنیتي ارګانونو له ملکي برخې هم نیوکه کوي. د سیګاری ادارې په یوه نوي رپورټ کې راغلي په داسې حال کې چې د افغان ځواکونو پر روزنې او تجهیز شاوخوا او یا میلیارده ډالر لګول شوي دي، افغان ځواکونه لا هم د هیواد امنیت نشي ټینګولای. د سیګاری اداره باور لري چې دا ستونزه له هماغه لومړیو وه، ځکه امریکا د افغانستان د پوځ او پولیسو لپاره سم پروګرام نه درلود. جان صاحب کوایي لا هم د امنیتي ادارو ملکي برخې په اړه ارزونه نه ده شوې او کله کله له دې برخې نه بوږنوونکي داستانونه اورېدل کېږي. سیګار ټینګار کوي چې امریکا د افغان ځواکونو سره د مرستې په بدل کې د اصلاحاتو او د فساد پر وړاندې د مبارزې غوښتنه وکړي. دا اداره د کورنیو چارو وزارت یوه پخوانی وزیر ته په اشارې سره وایي چې زیاتې مرستې هایپومیل شوې. موږ د یوه وزیر په دفتر او پر یوې ماڼۍ د دې دفتر بدلولو باندې میلیونونه ډالر لګولي. که زموږ مرستې مشروطې وې، دې وزیر ته ګوت څنډنه کېده چې د دغه دفتر پر ځای باید د فساد پر وړاندې مبارزه وکړي. دا دفتر د کورنیو چارو د وزیر دفتر وو. وروستی ځل چې مې ولسمشر غني سره ولیدل، راته یې وویل تر نورو ادارو د کورنیو چارو په وزارت کې فساد زیات دی. له دې ټول سره د سیګاری اداره هیله منه ده چې د امریکا نوي مشرتابه او د افغانستان د حکومت پابندي سره به په امنیتي ادارو کې به بدلون راشي. په 2002 کال کې د سیستم د بدلون لپاره لارې ډېرې وې. دې څېر وضعیت سره به راتلونکی کال هم روښانه شي چې اوسني تغییرات بریالي وو او که څنګه. تر اوسه د افغانستان د حکومت چارواکو سیګار ادارې د دې رپورټ او د جان صاحب کو د څرګندونو په اړه غبرګون نه دی ښودلی. په هرات ولایت کې یو کس د حزب اسلامي پر مشر ګلبدین اکبتیار د بوټ ګزار وکړ. شاهدان وایي دا پیښه نن د هرات په لوی جماعت کې د جمعې د خطبې پر مهال وشوه. اخوا د حزب اسلامي ویان په خپله فیسبوک پاڼه کې لیکلي دغه بوټ تر ښاغلي اکبتیار پورې نه دی رسیدلی. د حزب اسلامي مشر هرات کې په څلورمه ورځ په دغه ښار کې لوی جماعت ته ولاړ. موخه دا و چې د جمعې لمونځ کې خپلو پلویانو ته وینا وکړي، خو دا وینا یې د یوه لمونځ کوونکي له لورې د بوټ په ګزار سره ګډوډه شوه. جومات کې لمونځ کوونکي وایي دوو کسانو لومړی الله اکبر ووایه او بیا یې پر حکمتیار د بوټ ګزار وکړ او پرې نښود چې وینا وکړي. دمدار کروسیدم ګروسروس چسپی الله اکبر مدو مام میمیدسته
من که بیرو چیدم دیوان مردم هم میرفتم هم راه خواه زدم برفتم تو وقتی که ما بیامدیم به صف سوم ششته بودیم یک بچه بودکه و شوار دیشته بود گفته به دست راستی کم خورده بود باز بگفت مردم همه برفته بود دیگه راه گرفته بود همه برفته دی بود تر گزار روز تل موسکوون کو جماعت پری خود دیرو کسانو چی پی خیل نگدی نوال دلی فکری کهو چی تره گریز پیخ شویده از صف چهارم یک جوان ما خواست بکش پرتاب کدام رو طرف حکمت یار سر و بعض مردم فرار کردن برفتن ما اونجا ششته بودن بود ما دمی دروازه بودیم که بسیار مخلوق سرصدا بود آمدن بود فرار کردن بود که هر کس خودش شکلی که فایر کردن باشه خودش پنهان بکنه اما ولد بود ما هم همتو دی پی خاینی شاهدان وای و روز تر حقوق چی پر حکمتیار دی بوت گزار بوشو ساتون کوی دغه کسان و وحل د هرات ملي امنیت ریاست ته د ویچې د پیښې په تړاو یې دوه کسان نیولي دي او اصلي لامل یې لا نه دی څرګند شوی ولسمشر غني هر ډول توکمیز چلند او په ځانګړي ډول په دولت کې توکمیز چلند غندي د ولسمشر د ویان مرستیال تلو نیوز ته وایي ولسمشر غني د ملګرو ملتونو د غونډې په پای کې د چارو ادارې د یوه پخواني کارکوونکي لخوا د یوه لیک د خپرېدو په اړه له معلوماتو وروسته لوی څارنوالۍ ته امر کړی څو دا موضوع وڅېړي او عاملانو ته یې د قانون له مخې مجازات ورکړي د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د رهبری پلاوی یو غړی دا کوي د دغه کمیسیون ډېر شمېر پرېکړې په پټ ډول د څلورو کسانو لخوا نیول کېږي معزالله دولتي وایي په ډېرو پرېکړو کې د دریو کسانو نظرونه نه دي اخیستل شوي اخوا پر ټاکنو څارونکي بنسټونه پر دغو اختلافونو اندېښنه لري نجیب احمدزی، رفیع الله بیدار، عبدالقادر قریشی او ګلاجان سیاد هغه کسان دي چې د ټاکنو کمیسیون د دغې غړې په وینا ډېری پرېکړې په پټه کوي او د کمیسیون درې نورو غړو ته د ډېرو مسایلو په اړه پرېکړې کې رول نه ورکوي یک مثال شی به شما بتم وقتی که ما رئیس دارالانشا رو میخواستیم که معرفی بکنیم بعد از اینکه امتحان اولیه گرفته شد اما در اونجا متاسفانه ما در آخر جلسه رسمی نداشتیم که به توافق برسیم روی سه نفری که باید روان میکنیم به رئیس جمهوری او در یک جلسه بین چهار نفر انجام شد و تمام کمیشنرسای ما شریک نبودن بود در واقع د ټاکنو د خپلواک کمیسیون ویان په دې اړه خبرو ته حاضر نه شو خو پر ټاکنو څارونکي بنسټونه او د ټاکنو د برخې شنونکي په دې اړه داسې وایي کمیسیون از لحاظ مدیریتی توانایی لازمه برای اخذ تصمیم گیری های مشترک برای مدیریت انتخابات و عملی کردن اصلاحات متاسفانه از دست داده دغه اختلافات یوازې دا د دې په منځ کې نه بلکې بیرونی عوامل هم د دې باندې تاثیر گذار دي حکومت هم د کمیسیون په کارونو کې مستقیما مداخله کوي او حداقل یو تعداد سیاسیون هم په دې مسایلو کې دخیل دي بنا اند د کمیسیون کارونه له خنډ او ځنډ سره مخ کړي تر دې وړاندې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون یوې بلې غړې ملیحې حسن ادا کړې وه چې د ټاکنو په کمیسیون کې ځینې پرېکړې په پټه کېږي او د کمیسیون ځینې غړي څنډې ته کړي شوي دي د بند امیر لوبډلې د کرکټ د شپږیزې لیګ اتلولي وګټله د دغو سیالیو په پای لوبه کې بند امیر مسینک لوبډلې ته ماتې ورکړه د دغو سیالیو په پای لوبه کې د سولې د عالي شورا رئیس محمد کریم خلیلي وایي سپورت د افغانانو په یووالي کې مهم رول لري کابل کې د کرکټ لوبغاله هغه ځای چې د کرکټ په زورګونه مینوال ورته راغلي او د شپږیزه کرکټ لیګ د پنځم پړاو پای لوبه ننداره کوي د مسینک او بند امیر لوبډلو پای لوبه کوله خو په پایله کې د راشد خان په لوبډل مشرۍ سره بند امیر لوبډلې د څلورو منډو په توپیر سیالۍ وګټله او د شپږیزې د سګنی لیګ اتلولي خپله کړه ماشاءالله ډېر ښه ټورنمنټ وشو د شپږیزې دا ځل چې ډېر بارني لوبغاړي پکې وو مسابقه بسیار جالب وه چونکې ټیمه هر دویش بسیار خوب ټیم بودن هر دویشان به بسیار پلان خوب د میدان تاش دادن په دې ځای کې د سولې عالي شورا مشر هم د لوبو پر اهمیت خبرې کوي تمام مردم ما از صلح حمایت میکنن از جنگ نفرت دارن و در دفاع مقدس از وطنشان مصمم هستند ولی به هیچ وقت طرف دار جنگ نیستند. جنگ به ما تحمیل شده یقیناً که ورزشکاران ما در این عرصه پیشتازان خواهند بود شپگیزه کرکت لیگ که ده هواد شپگو زنونو نه شپگو لبدلو گرون کرده و چه بحرینی لبغاری هم پکی و
بندی امیر قهرمانی مسابقات شد و برایشان تبریک میگم. همچنان وزیر زمین سهنه که بسیار خوب بازی کردن، یک فاینال بسیار خوب و دیدنی بود. د شپږیز کرکټ لیگ پنځم پړاو په 11 ورځو کې پای ته ورسید. نور خبرونه هم لرو خو تر لږ ځنډ وروسته. بیا هم خیر اغلاست. په هرات کې د نجونو 113 د نقاشۍ آثار نندارې ته وړاندې شول. د نندارتون مسؤلان وایي د نجونو د سولې او د افغانستان د راتلونکي په اړه خپلې هیلې نقاشۍ کړي، اخوا د نجونو د افغانستان د ستونزو په اړه اندېښنه لري. په هیپات کې د غوره راتلونکي او د سولې ټینګښت لپاره دغو انجونو خپلې هیلې او لیدلوري پر پاڼو رسم کړي دي او دلته یې نندارې ته ایښې دي. انجونې دا هڅې بیا ځلې پیل بولي او د سولې پر ټینګښت ټینګار کوي. در جامعه امروزی که رو به انحطاط هست، هنر میتونه وسیله ای باشه برای آغاز مجدد، برای یک شروع دوباره. زده کونکو انجونې د هیواد د ځوان اصل پر ځواکمنتیا ټینګار کوي او وایي چې راتلونکی یې کهول دی. د هیواد د اوسنۍ ستونزو حل لارې لپاره هڅې وکړي، له دې سره چې ځینې باور لري د اوسنۍ قدرونو غوړېدا لپاره کار نه دی شوی. همه ما افغان ها ای استعداد ها داریم و امروز زمینه ای هست که بتونه استعداد های خود خود به نمایش بگذاریم. ای همه توانایی ها و استعداد های افغان ها و جوان های افغان نشون میده. استعداد ها و آرزو ها و آرمان های دختران به گودال های سیاه رنگ اونا رو مدفون میکنند و نمیگذارند که اونا آشکار شه و اونا خود خود به افراد جهان ثابت بسازند. ځینې زده کوونکي هلکان هم رسمونه نندارې ته ایښي. دوی وایي دا کار یې د ځانونو د وړتیا د ښودلې لپاره کړی دی. و میخواستم هنر درونی که در خود من نهفته بود به تصویر بکشانم و برای بیننده ها به نمایش بگذارم. دا نندارتون د سولې د اونۍ د لمانځنې په موخه د لسګونو زده کوونکو په ګډون سره یو خصوصي ښوونځي کې جوړ شوی بو. د خبرونو دوام تر لږ ځنډ وروسته. د خبرونو دوام. د لوګر امنیتي مسؤلان وایي د محمد اغې ولسوالۍ 2 کلي د طالبانو لشتونه پاک شول. د چارواکو په وینا د دغو عملیاتو په پایله کې تر دې دمه د طالبانو د یوه قومندان په ګډون 12 تنه وژل شوي. اخوا د لوګر د امنیه قومندانې د امنیت امر وایي طالبان د محمد اغې ولسوالۍ په ځینو برخو کې پټنځایونه جوړ کړي. د لوګر ولایت امنیتي چارواکي وایي په محمد اغې ولسوالۍ کې پوځي عملیات روان دي. چارواکی وایي عملیات 4 ورځې وړاندې پیل شوي او تر اوسه یې 2 کلي د طالبانو نشونه پاک کړي دي. تقریبا 3 ورځې کې چې عملیات امنیتي ځواکونو ګډ عملیات محمد اغې په ساحو کې هغه هم په 2 شکلو کې او تر سره شول چې د دښمن د وجود نه کلي ساحې باندې ټولې پاکې شولې. د لوګر د امنیه قومندانې د امنیت امر وایي د عملیاتو په لړ کې د یوه طالب قومندان په ګډون 12 تنه طالبان وژل شوي دي. محمد اغې ولسوالۍ په بعضو مناطقو کې چې هلته مخالفین پټنځایونه وو په هغه ساحو کې زموږ ګډ مشترک عملیات شروع شوي دي 4 ورځې راهیسې، چې په دې عملیاتو کې زموږ امنیتي ځواکو ته سپکې درندې سلاوې او یو مقدار چاودیدونکي انفجاري مواد او یو تعداد مخالفین چې تقریبا 12 نفره شهیدي سرګروپی د خالد په نامه چې مشهور په هنزله و نن د شپې زموږ په هدفګیري عملیاتو کې د بین تللی دی. له دې سره د طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد وایي دغه عملیاتو کې 12 تنه افغان سرتیر وژل شوي دي او 3 تنه نور یې ټپیان دي. د پوځي چارو شنونکي وایي هغسې پوځي عملیات اغېزناکه نه دي چې د له لاسه وتلو سیمو بیرته کنټرولولو لپاره کیږي او سرتیرو ته پکې تلفات هم اوړي او بیا له څه مودې وروسته دا سیمې بیرته طالبان ولکه کوي. نور خبرونه هم لرو خو تر لږ ځنډ وروسته. د خبرونو دوام. د مزار شریف د یو ښوونځي زده کوونکي په خپل وخت سره د ښوونکو پر نه راتلو نیوکه کوي. دوی زیاتوي چې د استادانو د نشتون له امله په ورځ کې د 2 درسي ساعتونو لپاره سبق وایي. د دغه ښوونځي یو مسؤول وایي قراردادي ښوونکو ته د معاشونو د نه ورکړې له امله دا ستونزه
رامسته شوه ده. هغه زده کوونکي چې د درس سره د لیوالتیا په اړه وایي په ساعتونو په ټولګیو کې په تمه وي د دې لپاره چې استادان راشي او درس ورکړي. ما هم روزم جمعه به سرنوشت هستیم، استادا نیست، حاضر نیست، شاگردا میاین میرن، اما تو ناحق ساعت های درسی ما حیف میشه، صرف 12 هستیم، سرنوشت ما حیف میشه، یعنی که سرنوشت ما نامعلوم است. ما هر روزه که میایم 2 ساعت درس میخوانیم به خاطر کمبود استاد است، ما میخواهیم استادای ما پوره باشد. دوی قرار دادی ښوونکي دي او وایي چې شپږ میاشتې وشوې حقوق یې نه دي ورکړل شوي، ځکه یې نو اعتراض کړی او ټولګیو ته نه ورځي. 6 ماه میشه که ما تاول یک افغانی ماش برای ما حواله نشده، معلوم هم نیست، سرنوشت ما معلوم نیست. برای ما بگوین که آیا برای ما ماش میتن یا نمیتن، امیرم دقیق تر برای ما حوالش برسه که ما بفهم یک کار دیگه خود پیشا بگیریم. ناجیه ښوونکې ده او له ګڼو اقتصادي ستونزو سره مخ ده. دا وایي د مور سره په ګډه 15 کسیزې کورنۍ ته نفقه برابروي. 6 ماه میشه دمی مکتب خالق داد خان استاد هستم، ماش اصلا نیست، اقتصادی اینمی است که ماش که نمی استاد اصلا نمی، خود ما مشکل داریم، خاین خانه نیست، پدرم نیستن، خیاطی میکنیم. په دغه ښوونځي کې شاوخوا 4000 زده کوونکي په دریو وختونو کې درس وایي. 1 اویا تنه رسمي او 11 قراردادي ښوونکي لري، خو 2 ورځې وشوې چې قراردادي ښوونکي ښوونځیو ته نه ورځي. ته معلومات راسته میم به مو کرایرو نمیتم، کرایرو ندارن که بینتر مکتب میگن کرایرو مشکل دارن. به می خاطر است که معلمین یک تا معلمین ما مکتب ترک کردن، علاوه دی مشکل ترکم کردن یک هفته دو هفته نمیتم، 3 روز میشه مشکل ما پیدا کردیم، 3 روز میشه معلمین ما مکتب ترک کردن، مکتب خیسته رفتن، متوافل الان کسی حضور ندارن که سنفورا اکمال بکنن. لیدل کی چې ځینې زده کوونکي د درس پر ځای د ښوونځي په لاره کې ګرځي را ګرځي او ځینې هم ټولګي پاکوي. دغه زده کوونکي د پوهنې په برخه کې لچارواکو غواړي چې دا ستونزې د اوارې کړي. په کابل کې اوس هم یو شمېر اټې د لرګیو پخواني ډیزاینونه پلوري. پلورونکي وایي دغه صنایع په لوګر او نورستان ولایتونو کې جوړیږي. ویل کیږي له دغو صنایعو په زینتي توکو کې کار اخیستل کیږي. د کابل په شارناو کې د پخوانیو لرګینو صنایعو د پلور یوه هټۍ ده. دا هټۍ 1.5 کاله وړاندې جوړه شوې او د شاوخوا 4 لسیزو وړاندې لرګین صنایع پکې پلوري. د جامو د المارۍ د 40 کلونو پخوانۍ ده چې لوګر کې له لرګیو نه جوړه شوې ده. مثلا میزا، سیتای چوکی و تا و بسیاری جای بلند پایه ها گرفتن از ما، بله ها چیزا مورد استفاده از اونام قرار گرفته، ولی در مجموع بسیار کمتر بوده. ده هټۍ کې هغه سه لرګین صنایع هم پلورل کیږي چې په پخوانی طرح سره وي خو اوس جوړ شوی دی. پلورونکو د خپلو پیرودونکو د جذبولو لپاره د خپلو هټیو نه د باندې هم مخه په لرګینو صنایعو پوښلې ده، لکه دغه دروازه چې 1 کاله مخینه لري. کار ما که است که بعضی چوبای ما نو است و بعضی سابقه، خواستم اینا رو یکی با هم دیگه مشابه شون و کار سابق و نو یکی شو و دسترس هموطنهای ما قرار بگیره. لرګین صنایع په پخوانیو طرحو سره په کابل، لوګر، نورستان او نورو سیمو کې جوړیږي او تر ډیره په کابل کې پلورل کیږي. له لمر ټلویزیون څخه خبرونه هم دومره وو. په ټول نیوز کې د خبرونو دوام. د بادغیس ولایت په مرکز قلعهناو ښار کې هغه کس نیول شوی چې غوښتل یې طالبانو ته وسلې ټولې کړي. د بادغیس د ملي امنیت کارکوونکي وایي یاد کس تر دې وړاندې هم نیول شوی و، خو د نامعلومو علتونو له امله د عدلي او قضایي ارګانونو لخوا بیرته خوشې شوی و. دا کس د بادغیس ولایت مرکز باغه سیمه کې هغه مهال ونیول شو چې د طالبانو لپاره یې وسله پیرلې وه او نیت یې لاره چې دا وسله ترهګرو ته ورسوي. خب به قچاقور امروز از طرف ریاست امنیت ملی دستگیر بشه، چون قبلا هم تحت تعقیب ریاست امنیت ملی قرار داشتش. نام شخص آرون است. قرار اطلاعی که من از ارگانهای کشفی گرفتم و از ریاست سرانبولی گرفتم، این آدم یک مجرم متکرر است که قبلا هم در سالهای فکر کنم 89 الی 90 اینا هم با قبه تام قاچاق 12 میل اسلحه گرفتار شده بوده و از سوی محکمه
تحت تعقیب عدلی قرار گرفته، برای مدت 5 سال محکوم به حبس تنفیذی شده بود. بعد غیز که د ملي امنیت ریاست لوري په خبره شوی خبر پړنه کې راغلی چې دا کس وړاندې هم طالبانو ته د وسلو ټولولو په تور نیول شوی وو، خو د نامعلومو دلایلو له مخې عدلي او قضایي ادارو خوشی کړی دی. په ورته وخت کې د بادغیس ولایتي شورا ځینې غړي د دغه اداو د جدي څېړنې غوښتنه کوي. وخت یک مجرم او با آسانی رها میشه از طرف ارگان‌های عدلی و قضایی، او حتما باز به یک عمل دیگه دست میزنه و علمی خودش قابل ای هست که ما ایر تقوی بکنیم که نباید چنین کارهایی بشه، باعث نگرانی مردم شده و نمی که ای رها شده باز تانسته که تکرار عمل دیگر انجام بده. لدغه سړی سره دوه کسان نور هم نیول شوي، خو د دغه کس لنیول کېدو وروسته ملګري وتښتېدل. د بغلان پوځي چارواکي ټینګار کوي د هېواد امنیتي ځواکونو د امنیت ساتلو په موخه قربانیو ته چمتو دي. دوی د طالبانو پر ضد د افغان امنیتي ځواکونو مبارزه د افغانانو لپاره یو ویاړ بولي. په همدې حال کې د بغلان د خوت اسلامي شورا رئیس وایي هغه پوځیان چې د افغانانو د دفاع لپاره خپل ژوند له لاسه ورکوي شهیدان دي. په بغلان کې سیمه چارواکي وایي د ترهګرو پر وړاندې د پوځیانو قرباني د افغانستان خلکو لپاره ویاړ دی. چارواکو دا څرګندونې د پوځ د لومړي کنډک د رئیس ارکان د فاتحې په مراسمو کې وکړې. دوستا شهیدا در حقیقت زنده هستند، رای دیگه و این در او همی از زکون گفته هستند که بنیز خدای خون دروزی داره شهدا. بنا مردونستان چی امروز در چهار دهه که ملت قربانی میتن و امروز هم با شما قربانی های به شما رو به خاطر دفاع از عزت خود، چه افتخار است، چه خوش است، مرگ به خاطر مادر، مرگ به خاطر وطن، مرگ به خاطر آزادی، مگر مرده باشیم که ما اسیر باشیم. په ورته وخت کې په بغلان کې د اخوت الاسلامي په نوم د شورا مشر وایي له هیواد او خلکو نه ساتنه کې د ځواکونو قرباني جهاد دی. خوب و قهرمان نیروهایی که با عزم قهرمانانه، عزم راسخ و عزم ثابت در این سرزمین میرزمین و برای دفاع این سرزمین افای وظیفه میکنین. مسئولیت تعقیب ارمان ازدو شما داره. یک چیزی که مهم است شما باعث بشید که یک رفیقتان همسنگرتان شهید شد در بالویتان برسید. مردم افغانستان در بالوی شما است. لادی سره د پاوز چارواکی ډاډه دي چې افغان ځواکونه د هېواد ساتنې لپاره لا نورې قربانیو ته هم چمتو دي. مرمی و عذاب دیگه سرش میاد، روزم پروردگار که در وقتش زمانش نرسیدن نگاهش کرد. پس بر ما است که ما چه بکنیم از این مصادفین، از این بیچاره هایی که ندا میکشند و طرف خداوند صدا میکنند، بنده های خدا را باید ما نجات بدیم. این مسئولیت ایمانی ماست، این مسئولیت وجدانی ماست. دا څرګندون په داسې حال کې کیږي چې طالبانو بیا ځلې پر پلخمري ښار بریدونه پیل کړي دي او په تیرو څو ورځو کې څو تنه ولسي سرتیري، ولسي وګړي او طالبان د پلخمري ښار ته نږدې نښتو کې وژل شوي او یا ټپیان شوي دي. د کابل پوهنتون یو شمېر استادان، دینی عالمان او مدني فعالان په هېواد کې د قوم پالنې پای ته رسېدل غواړي. دوی د یوې غونډې په ترڅ کې وایي یو شمېر سیاسي څېرې او ګوندونه په واک کې د پاتې کېدو او واک ته د رسېدو لپاره قومي موضوعګانو ته لمن وهي. دوی زیاتوي دغه حالت تر ډېره ترهګرو ته ګټه رسوي. د افغانستان د اساسي قانون پر بنسټ د هېواد ټول قومونه برابر حقونه لري، خو د کابل پوهنتون د ځینو استادانو د څرګندونو پر بنسټ دیني عالمان، د مدني ټولنې فعالان او ځینې دولتي چارواکي د خبرې ته پاملرنه نه کوي. دوی غوښتنه کوي چې د حکومت د مشرانو او سیاسي ګوندونو له لوري د قوم پالنې پای ته ورسیږي. کله چې د ملي یووالي حکومت رامنځته شو، دلته هغه څه رامنځته شول چې د تصور نه پورته خبره وه. دا په دې معنی چې تاسو وګورئ زموږ معاونیت په یو شکل کې دی، زموږ ریاست اجرایه په بل شکل کې دی. دې تر څنګ تاسو وګورئ اکثره وزارتونه د مختلفو قومونو لخوا نه انحصار شوي دي او د هغې په واک کې دي. واقعا در داخل نظام افغانستان مشکل جدي وجود دارد، در ادارات دولتي افغانستان مشکل جدي وجود دارد.
هم اپوزیسیون و هم دولت افغانستان باید این متوجه شده باشد که امروز رسانه های اجتماعی تکنولوژی اینها را در معرض مطالعه و دید مردم افغانستان قرار داده. په ورته وخت کې شنن کې وای افغانستان کې د جګړې د غزیدو یو لامل قوم پالنه او قومي تعصب دی. ابزار مورد استفاده دشمن بدون هزینه اختلافات قومی در افغانستان است که مثل موریانه خود افغانستان و این کشور مردم در درون از پا مندازه. این خیلی ها خطرناک است و ما باورمی است که حتی علاقاتی را که ما میبینیم، شبکه هایی را که ما میبینیم در این راستا کار میکنن، این تصادفی نیست. اخیراً اسنادی که از اداره امور مبنی بر حذف سیستماتیک اقوام بیرون شده است باید از سوی رهبری حکومت جدن پیگیری شود. در صورتی که این اسناد واقعیت و جعل نشده باشد، حکومت با پاس احترام و خواسته های مردمی مکلف و پاک کردن چنین اشخاص از دستگاه های دولت می باشد. د مدني ټولنې د فعالان د چارو د ادارې یو کارکوونکي ثواب الدین مخکخ په قوم پالنه تورنوي او له حکومت ته غواړي چې له هغې نه پوښتنې او ګروېګنې وکړي، خو ښاغلی مخکخ دا ادارت کړې ده. د ننګرهار یو شمېر اوسېدونکي د دغه ولایت په ښوونځیو کې د زده کړو پر کم کیفیت نیوکه کوي. دوی زیاتوي چې ښوونځیو ته په کافي اندازه کتابونه نه رسېږي، خو د ننګرهار د پوهنې ریاست ځینې ستونزې مني او زیاتوي چې د کتابونو ستونزه به هواره کړي. که څه هم په ننګرهار کې شته 900 ښوونځیو نیمایي برخې ته ودانۍ جوړې شوې، خو د درسي کیفیت په برخه کې لا هم ستونزې شته دي. یاد ولایت اوسیدونکي وایي په ښوونځیو کې هغه ډول چې په کار ده درسي کیفیت ته پاملرنه نه ده شوې، او تر څنګ یې زده کوونکو ته د کتابونو کمښت هم لویه ستونزه ده. چې استادان په مکتبو ته نه راځي، شاګردان سره هغه شیان تشویق نه کوي، کومک ورسره نه کوي په درسو کې، او الحمدلله په ښارونو کې ښه مشکلات رفع شوي، ځکه کورسونه شته، امدګۍ نشته. کیفیت په لحاظ مونږ چې ځوانان ګورو مکتب نه چې فارغېږي، د دوی سویه ډېره ټیټه وي، نو دې نه معلومېږي چې د مکاتبو کیفیت کتابونه یا څه ورته نه رسېږي، چې تعلیم یا مسلکي استادان نشته دي. د ننګرهار پوهنې ریاست مسؤلین هم تر یو بریده په ښوونځیو کې د درسي کیفیت کمزورتیا او د کتابونو نشتون خبره مني، خو د ښوونکو ظرفیت لوړولو یادونه هم کوي. کتابونو د کمښت سره مخامخ یو، فرش نور احاطې دا شیان نه لرو، د څښاک د اوبو مشکلات لرو، نو دا هغه ټکي دي چې کیفیت اغېزمن کولی شي. خو به هر حال یو د ښه مرغه چې موږ پوهنیز بهیر سره د دومره مشکلاتو امنیتي ننګونو روان ساتلی. د ننګرهار په لرې پرتو سیمو کې بیا زده کوونکي د ښوونځیو ودانۍ نشتون سره هم مخ دي، او له همدې کبله تر شنه اسمان لاندې زده کړې کوي. د لومړي ځل لپاره د یو افغان انجینر لخوا جوړ شوي ترافیکي څراغونه د مزار شریف ښار په ځینو برخو کې ولګول شول. دغه انجینر وایي دغه څراغونه د برېښنا د کم لګښت تر څنګ ډېره روښنايي هم لري. اخوا د بلخ د ترافیکو مدیر دغه څراغونه د ترافیکي پیښو په کمېدو کې مهم بولي. د ورځو کې د مزار شریف ښار هغو سیمو کې ترافیکي نښې لیدل کیږي چې د موټرو تګ راتګ پرې زیات دی. دا سړی د هیواد نه د باندې د برېښنا په برخه کې روزل شوی دی. په دې وروستۍ کې داسې ترافیکي نښې لګولې چې رڼا یې ډېره او لګښت یې لږ دی. تانستم 9 تا چراغ دیگه هم بسازیم. هر سه چراغ 1500 وات برق مصرف داشت، حالا که هاشمی ساخته 150 وات برق مصرف میکنه، چون برق وارداتی است کم برق مصرف میکنه. مزار شریف کې هر ورځ په زرګونه لیږدون کې وسایط تګ راتګ کوي. د بلخ د ترافیکو مدیر وایي د قانون مراتول او د ترافیکي نښو د شتوالي له کبله ترافیکي پیښې کمې شوې دي. سوی دیدی بسیار وسیع را یه تحت کور دار یا تحت پوشش گرفته که در این رابطه هم از اینی برق ازی بسیار کم است و هم یه گروپ نداره که گروپ از این بسوزه، باز ما ضرورت پیدا بکنیم به اینکه به این گروپ باید بیاندازیم، با یه خودش یک بسیار سهولت آورده. د بلخ د ترافیکو مدیر د معلوماتو پر بنسټ د ورځو کې موټر چلوونکو ته د هڅونې په موخه د قانون مراتولو او د غراز د ترافیکي پیښو را د مخنیوي په اړه پوهاوی ورکول کیږي. له دې سره موټر چلوونکي هم د ترافیکو د قانون پلي کولو باندې ټینګار کوي.
چراغای نو که از بسیار زیاد خوب است، نصب پیش برای مردم، باید مردم مراعات کنه، سهولت است و کسی که واقعا دریور باشه با چراغا رو مراعات کنه، چراغ سرخ و سبز بفهمه و ای که به خاطر که حادثه نشه و کسی اذیت نشه، ترافیک مراعات شوه، هیچگاه جزئی‌ترین حادثه هم رخ نمیده. لدی ټول سره لیدل کیږي چې ځینو موټرونو کې وسلوال وي او ترافیکي نښې نه مراتوي. خو د بلخ د ترافیکو مدیر وایي هغو کسانو سره به قانوني چلند وشي چې د ترافیکو له قانون څخه سرغړونه کوي. بهرني خبرونه تر الکساندر وروسته. دا هم بهرنی خبرونه. د چین په سینګیانګ کې چینایي او پاکستانی پوځیانو ګډ تمرینونه ترسره کړل. دا په داسې حال کې ده چې چین او پاکستان د سویلي آسیا په اړه د امریکا له پوځي تګلارې سره مخالفت لري. په همدې حال کې د پاکستان لومړی وزیر په کشمیر کې د هندي پوځیانو د کړنو په اړه نړیواله څیړنه وړي. د چین او پاکستان د پوځیانو ګډ هوایي تمرینات په دغو تمریناتو کې له جی یولس بی اولس او جی دوه سوه ډوله جنګي الوتکو کار اخیستل کېده. موږ په دې تمریناتو کې د پوځیانو مخامخ کړنې وارزولې. تهاجمي او دفاعي بریدونه زموږ د تمریناتو یوه برخه وه. د پاکستان د پوځ یو افسر د چین له پوځیانو سره د همکارۍ پراختیا د دواړو هیوادونو اړیکو لپاره ګټوره بولي او د چین له پوځ ستاینه کوي. دا چین پوځ ډیر پیاوړی دی. د دوی د پیلوټانو معیار ډیر لوړ دی او زه ډاډمن یم چې په اوسني بحران کې به برلاسي وي. د پاکستان او چین نږدېوالی په داسې حال کې دی چې د ملګرو ملتونو په عمومي غونډه کې د پاکستان لومړي وزیر په هند نیوکه وکړه. پاکستان د نړیوالو څخه د هند په کشمیر کې د جنایتونو د څړلو غوښتنه کوي. موږ د ملګرو ملتونو او بشري حقونو لوی کمیشنرۍ غواړو چې یو کمیسیون د کشمیر ته واستوي ترڅو د هند لخوا د بشري سرغړونو څرنګوالي په اړه پلټنه وکړي. هند او پاکستان له اوږدې مودې راهیسې د کشمیر په مسله سره په ټکر کې دي. له دې ټولو سره سره چین د دغه اختلافاتو په هواري ټینګار کړی دی. د شمالي کوریا مشر کیم جونګ اون خبرداري ورکوي د امریکا متحده ایالاتونو ولسمشر ډونالډ ټرمپ د کوریا په اړه د خپلو څرګندونو تاوان ورکړي. پیونګ یانګ وایي دوی پریکړه کړې څو په آرام سمندر کې یو اټومي هایدروجنی بم وازمایي. د برما ډېر شمېر مسلمان ماشومان چې له خپلو کورنیو سره بنګله دېش ته تللي له رواني ناروغیو سره ټکوي. دغو ماشومانو د برما پوځیانو لخوا د خپلو نږدې او خپلوانو وژل کېدل لیدلي دي. دا هم اقتصادي خبرونه. په تیرو کلونو کې د کابل په یو شمېر ولسوالیو کې د مالدارۍ کچه 50 سلنه کمه شوې. د کابل یو شمېر اوسیدونکي وایي د سړو ځایونو د نشتوالي او اقتصادي ستونزو له امله دغه کموالی راغلی. اخوا د کرنې وزارت وایي دوی د کابل په یو شمېر ولسوالیو کې بې وزلو کورنیو ته غواګانې ویشلې دي. د کابل ولایت د ولسوالۍ یو شمېر اوسیدونکي په دې ولسوالیو کې د مالدارۍ له کموالي په اندېښنې سره وایي چې په تېر یو کال کې ډیری مالونه پلورلي او په دې کار سره یې عواید کم شوي دي. دوی وایي د زورواکو لخوا د څړځایونو غصب کېدل، وچکالي او د مالونو لپاره د خوړو موادو کموالی په دغه ولسوالیو کې د مالدارۍ په وړاندې لویې ستونزې دي. مقصد د په چاراسیا کې هغه وخت دغه خوشحالیانې را پیدا شولې، هم مالداري له لاسه لاړله او بل دا داسې د هغه چراګاوې چې د دوی دپاره مساعد وې هغه هم د لاسه ووتلې. د کابل چاراسیاب ولسوالۍ یو شمېر اوسیدونکي وایي له دې مخکې به په هر کور کې د شیدو درې غواګانې ساتلې چې د شیدو ډېره برخه یې په پلازمینه کې پلورله. زیات مالداري نشو کولی، څومره مصرف د کور دغه باندې کېږي. خو د کرنې او بلګولو وزارت مسؤلین وایي د کابل په یو شمېر ولسوالۍ کې د مالدارۍ ودې او د غواګانو ویشلو ځینې پروګرامونه په پام کې لري. تقریبا 15 سادانگه و ما میخواییم در چند ولسوالی کابل توضیح کنیم به فامیلای بی بزاعت و کسایی که توان ازیر نداشتن که گو بگیرن. ما بر از اونا از طریق یک برنامه خود گو برشان توضیح کردیم. ده کرنه او بلگولو وزارت چارواکی وای اوس محل په هیواد که او یه سلنه وگری په مالداری او بزگرهی مشغول دی.
خولی دلکی چې د بلابل او لاملونو لعمل د لبنی مواد د ارتیا وړ برخه لا بهرانه یو هیوادونو واردېږي. له څو ورځو راهیسې د هیواد په بازارونو کې د تیلو او اوبلنو ګازو بیې لوړې شوې. د کابل یو شمېر اوسیدونکي د دې ستونزې اصلي عامل د څار نشتوالی بولي. اخوا د نفتي توکو د واردونکو ټولنه وایي په بازار کې د بې نظمۍ له امله د تیلو او ګازو بیې لوړې شوې دي. اوس مهال د هیواد په بازارونو کې یو لیټر پیټرول په 48 افغانۍ او یو لیټر ډیزل تر 45 افغانۍ پلورل کیږي. په داسې حال کې چې تېره ورځ یو لیټر پیټرول په 42 افغانۍ او یو لیټر ډیزل په 40 افغانۍ پلورل کېدل. د پلازمینې یو شمېر رسیدونکي وایي اوس مهال د پلازمینې په بېلابېلو برخو کې نفتي مواد په بېلابېلو بیو پلورل کېږي. شمالي خواته چې ځي په 40 په 40 تونه کمه نه درکوي، وروره دولت حاکمیت نه لري. دغلته ګوره د غریب خلک دی ټیکسوانی کوي، هغسې بیا راسي یو روپۍ چېرته ارزانه یم بیا هملته ځي هغلته تیل اچي غوته بیا واره نه کوي. بلخوا پلازمینه کې یو کیلوګرام مایع ګاز تر 15 افغانۍ پلورل کېږي. از حکومت تقاضا دارم که نرخ پایین شه، مردم غریب است، اولش واسه هست، توان خودم نیست. ده همدسم جیگ دی او دیری وقت ده پاول 50 نه 50 پیت روپیه هلته خرڅېږي. هخوا پلازمینه کې د نفتي توکو واردولو ټولنې مسؤلین وایي د نفتي موادو واردولو کې جدي څار نشتوالي له امله هیواد کې د دغو توکو بیه یو شان نه ده. ولې په بیل بیل پلمو په نوم د مواد خام امرونه ورکول کېږي او یو سوداګر $1.5 په ټن کې محصول او مالیات ورکوي، بل په 168 دا نظام د بازار هغه هارموني بازار او هغه مساوي حقوق د رقابت ته صدمه رسېږي. دا په داسې حال کې ده چې څه موده وړاندې د نفتي موادو ریاست مسؤلینو د اوبلن ګازو بیو ټیټوالي خبر ورکړی و. د کرنې وزارت په بلخ ولایت کې څه باندې 15,000 بڼوالو ته د تازه میوو د راټولولو وسایل ویشلي دي. د مسؤولانو په وینا د دغو وسایلو ارزښت 10 میلیونه افغانیو ته رسیږي. ویل کیږي د وسایلو د ویش تر څنګ بڼوالو ته د میوو د راټولولو معیارونه هم ښودل شوي دي. د کرنې او اوبه لګولو وزارت چارواکي وایي په بلخ ولایت کې بزګرانو ته د تازه میوو راټولولو وسایلو د ورکولو تر څنګ دوی ته په دې برخه کې فنی روزنه هم ورکول کیږي. تاثیر میاره د خود عاید دیقان وقتی که میوه را با کیفیت جمع‌آوری کرد عاید دیقان زیاد عمل میاره. د کرنې او اوبه لګولو وزارت سلاکار وایي په معیاري توګه د تازه میوو راټولول په بسته‌بندۍ کې مهم رول لري او بڼوال باید په دې برخه کې هڅې وکړي. ما یک ټول کیټ بسیار عصري و بسیار ستانډردی از کمپنی معتبر جهانی خریده میره و انیار برشان توضیح میکریم تا اونا بتانند در بخش باغداریشان مشکلاتشان حل شه و چطور بتانه همی زایات قبل و بعد از رفع حاصل اینا کاهش بتا. ما هر قدر باغی که جور کنیم اگر بازار نداشته باشه میوه ما و باغ چه کنیم. خود بلخ یو شمیر بڼوال له حکومت په دې برخه کې د خپل ستونزو اواری غوښتنه کوي. دوی زیاتوي چې د خپلو محصولاتو لپاره د بازار موندنې په برخه کې دې هم کار وشي. په بلخ ولایت کې د لومړني تشخیصیه مرکز د جوړېدو کار پیل شو. د بلخ د عامې روغتیا ریاست مسؤولان وایي دغه مرکز د حکومت په لګښت تر راتلونکو 9 میاشتو پورې جوړېږي. ویل کېږي دغه مرکز به د هیواد په شمالي ولایتونو کې د ناروغیو په پیژندلو کې مرسته وکړي. د بلخ ولایت ابو علي سینا بلخي روغتون ته نږدې د تشخیص تر مرکز د حکومت په 390 میلیونه ډالره په پراختیایي بودیجه جوړیږي. د دې مرکز په جوړېدو سره به په شمال کې د خطرناکو ناروغیو د تشخیص زمینه برابره شي. د عامې روغتیا وزارت چارواکي وایي د دغه روغتیایي مرکز په جوړېدو سره به د هیواد په شمال کې د ناروغانو سترې ستونزې هوارې شي. بلخ اولین ولایت بود کې پروژه را با موفقیت با پای اکمال رسان و در جمله 4 سکتور هم سکتور صحت اولین سکتور بود که مای را درست با مو امو میکانیزم را که وزارت مالیه توقع داشت پروسه هایش را تایی کردیم و تدارکاتش به طور شفاف تکمیل شد. د دغه ولایت د عامې روغتیا رئیس په وینا د تشخیص دغه مرکز به د هیواد شمال کې یو حوزوي مرکز وي چې د شمال ټول ولایتونه له دې مرکز څخه ګټه اخیستلی شي. مشکلاتی که سابق پیش از کلینیک ها در قریه نبود، البته در خود شهر مزار شریف هم از بابت صحت خیلی مردم ها مشکلات زیاد داشتن. مردم بسیار خرسند است، بسیار خوشوقت است، بسیار خوشحالی میکنند. در دسته دولت و در دسته بزرگای ما استقبال میکنند. دامی رخته وزارت معلومات لامخ اوزمحل بلخ ولایت که
د 650 بستریز روغتون په ګډون 1,618 روغتونونه او روغتیایي مرکزونه شته دي. خو دا لومړی ځل دی چې په دغه ولایت کې په معیار برابر ستر روغتیایي مرکز جوړیږي. د افغانستان د فوټبال لیگ په دوام کې شاهین اسماعیل 2-0 په وړاندې موشای اموته ماتې ورکړه. د شاهین اسماعیل لوبډلې له دې بریا سره نیمه پای لوبې ته لار وموندله. د افغانستان غوره لیگ شپږم پړاو په درېیمه اونۍ کې شاهین اسماعیل او موچای امو ټیمونه میدان ته ووتل. د لوبې په 15 دقه کې شاهین اسماعیل ټیم ګول ترسره کړ، خو دا ګول ونه منل شو. د لوبې په دوام سره د دواړو ټیمونو د ګول وهلو په موخه هڅې ګړندۍ کړې چې د شاهین اسماعیل له ټیم څخه د لوبې په 1/40 دقیقه کې د موچای امو په دروازه ګول ترسره کړ او نیمه پایلوبه 1-0 پای ته ورسېده. دویمه نیمایي هم شاهین اسماعیل ښه پیل کړه. د دې ټیم لوبغاړي مجیب الله فیضي د لوبې په 3/8 دقیقه کې ګول ووهه. د لوبې په دوام سره موچای امو ټیم لوبغاړو د ګول وهلو هڅې وکړې، خو لوبه د 2-0 د شاهین اسماعیل په ګټه پای ته ورسېده. بازیکنها کلشان امروز همی تصمیم گرفتن که انشاءالله ببرن و این بازی مرگ و زندگی است. بازی هم بازی فوق العاده مهم است. بازی را با تیمی برگزار میکنیم که قهرمان سه دوره لیگ برتر فوتبال افغانستان است. د شاهین اسماعیل ټیم په دې بریا سره د شپږو امتیازونو په ترلاسه کولو سره نیمه پای لوبې ته لار پیدا کړه. لا دې وړاندې د میوند اتلانو ټیم نیمه پای لوبې ته لار پیدا کړې ده. افغانستان د ترکمنستان په سیالیو کې د برونزو بل مډال هم ګټلی دی. دغه مډال د سنوکر په برخه کې د صالح محمد محمدي لخوا ترلاسه شوی. اخوا د افغانستان د تکواندو لوبغاړو پرته له کوم مډاله خپلې لوبې پای ته ورسولې. اوسمهال افغانستان یو د سرو زرو، یو د سپینو زرو او شپږ د برونزو مډالونو سره او د هیوادونو په نوملړ کې 22 ځای لري. د آسیا تالار په سیالیو کې افغانستان په 15 ورځ لا یو لړ بریاوو او ماتې سره مخ و. افغان لوبغاړي صالح محمد محمدي تیره ورځ د اردن، فلیپین او هند لوبغاړو ته ماتې ورکړه او سیمی فاینل ته یې لاره پیدا کړه. نوموړی د ایراني سیال سهیل واحدي په وړاندې 15-1 ماتې وخوړه او د برونزو مډال له ګټلو پاتې شو. لا د مخکې صالح محمد محمدي په 2014 زیږدیز کال کې د آسیا تالار په سیالیو کې د برونزو مډال ګټلی و. افغانستان د کورش لوبې په برخه کې ښې بریاوې لرلې، خو له مډال ګټلو پاتې شو. محمد عارف ملکیار د 1.8 کیلوګرامه په وزن سره وتوانید چې خپل ترکمنستاني سیال ته 3-1 ماتې ورکړي، خو په دویم پړاو کې د خپل ایراني سیال په وړاندې ماتې وخوړه. خو محمد شعیب یوسف په لومړۍ سیالۍ کې وتوانید چې خپل تایلنډي سیال ته 10-1 ماتې ورکړي، خو په دویمه لوبه کې د ایراني سیال په وړاندې ماتې وخوړه. د تکواندو په برخه کې افغان لوبغاړي شریف مورادی په 8.5 کیلوګرامه وزن سره ښه چانس ترلاسه کړ. په لومړۍ لوبه کې وتوانید 10-0 خپل پاکستانی سیال ته ماتې ورکړي. په همدې حال کې حفیظ الله سفری هم په لومړۍ سیالۍ کې خپل هانګکانګي سیال ته 10-0 ماتې ورکړه، خو د تکواندو په دویمه سیالۍ کې د چینی لوبغاړي لخوا ماتې وخوړه او په مډال اخیستلو ونتوانید. د دغو سیالیو په لړ کې طویبه اکبري د 5 کیلوګرامه په وزن سره ایرانۍ سیالې ماتې ورکړه. تمه کیږي نن د هیواد باسکیټبال درې لوبغاړي د قطر په وړاندې خپله لومړۍ سیالي وکړي، خو تر څنګ د هیواد دوه غیږنیونې لوبغاړي به هم په دې ورځو کې خپلو حریفانو سره میدان ته ووځي. د بند امیر لوبډلې د کرکټ د شپږیزې لیګ اتلولي وګټله. د دغو سیالیو په پایلوبه کې بند امیر مسینک لوبډلې ته ماتې ورکړه. د دغو سیالیو په پایلوبه کې د سولې د عالي شورا رئیس محمد کریم خلیلي وایي سپورت د افغانانو په یووالي کې مهم رول لري. کابل کې د کرکټ لوبغاله هغه ځای چې د کرکټ په زرګونه مینوال ورته راغلي او د شپږیزه کرکټ لیګ د 15 پړاو پایلوبه ننداره کوي. د مسینک او بند امیر لوبډلو پایلوبه کوله، خو په پایله کې د راشد خان په لوبډل مشرۍ سره بند امیر لوبډلې د 4 منډو په توپیر سیالۍ وګټله او د شپږیزې د سګنی لیګ اتلولي خپله کړه. ماشاءالله ډیر ښه ټورنمنټ وشو د شپږیزې دا ځل چې ډیر بهرني لوبغاړي پکې وو. مسابقه بسیار جالب و چونکې ټیمو هر دویش بسیار خوب ټیم بودن، هر دویشان به بسیار پلان خوب د میدان تاسو دادن. په دې ځای کې د سولې عالي شورا مشر هم د لوبو پر اهمیت خبرې کوي. تمام مردم ما از صلح حمایت میکنن، از جنگ نفرت دارن و در دفاع مقدس از وطنشان مصمم هستند
ولی به هیچ وقت طرفدار جنگ نیستند. جنگ به ما تحمیل شده، یقینا که ورزشکاران ما در این عرصه پیشتازان خواهند بود. نو خبری ساعت، الله مولشان.